امریکی افغان طالبان د مذاکراتو میز ته راویستلو په سلسله کې یو ځلې بیا د پاکستان نه مدد طلب کړی دی. د دې خبرې تصدیق وزیر اعظم عمران خان سینئر صحافیانو سره ملاقات کې کړی دی. پرائم منسٹر مطابق د امریکی صدر ډونلډ ټرمپ له طرف نه ورته خط میلاو شوی چې پکې افغان طالبانو سره مذاکراتو کې د پاکستان نه مدد طلب کړی شوی دی. موږ به په دې سلسله کې د امریکې مرسته کوو. عمران خان وایي چې ډونلډ ټرمپ دهشتګردۍ خلاف جنگ کې د پاکستان قربانیانو هم ستاینه کړې ده. دفتر خارجه وایي چې پاکستان د صدر ټرمپ له طرف نه د افغان شخړې سیاسي حل متعلق د وزیر اعظم عمران خان په نوم باندې د خط خیر مقدم کوي. ترجمان فورن آفس ویلي دی چې پاکستان د ډېر وخت راسي د افغان جګړې سیاسي حل باندې زور راوړي. صدر ټرمپ په نه لیده چې پاکستان د افغانستان په مسلې باندې نه متاثره کیږي او د دې شخړې حل لپاره د پاکستان حمایت او تعاون درکار دی. افغان مفاهمتي عمل لپاره د امریکې خصوصي استازي زلمی خلیلزاد د پاکستان په دوه ورځنۍ دوره باندې نن اسلام آباد ته رادرومي. هغه به د پاکستان سیول او عسکري چارواکو سره سره دواړخیزه تعلقات او د افغانستان په معاملاتو باندې تبادله خیال کوي. زلمی خلیلزاد به د افغانستان او د علاقې د نورو ملکونو سفر هم کوي. د سابق وزیر اعظم نواز شریف خلاف د پاک پتن ناراضي کیس سماعت د چیف جسټس میاں ثاقب نثار په مشرۍ کې نن سپریم کورٹ کې کیږي. میاں محمد نواز شریف بعد وزیر اعلی پنجاب په توګه سپریم کورٹ ته وړاندې کیږي او خپل موقع په عدالت ته پیش کوي. په تیر سماعت میاں صرف د وکیل په ذریعہ باندې خپل جواب عدالت کې جمع کړی و کوم چې سپریم کورٹ مسترد کړی و. د خزانې وزیر اسد عمر په مشرۍ کې د اقتصادي رابطه کمیټې اجلاس نن کیږي. غونډه کې بر شوګر مل خام مال او غني قیمتونو سره د تعین حوالې سره غور کیږي. غونډه کې به شوګر مل ته په سمدستي توګه د ادایګۍ او برآمداتو کې د اضافې حوالې سره هم تبادله خیال کولی شي. پیښور رنګ روډ سره نږدې نامعلومه کسانو په ډزو کې یو مقامي صحافي نورالحسن پاک رسېدلی. پیښه کې یو کیمرامین هم ژوبل شوی دی. آی جی خیبر پختونخوا د واقعې نوټس اخیستی او په دې لړکې د پولیس چارواکو نه رپورټ طلب کړی دی. خیبر یونین آف جرنلسټ د خبریال د وژنې خلاف نن د احتجاج اعلان کړی. د امریکې سابق صدر جارج واکر بوش سینئر مړی کیپیټل هیل واشنگټن ته رسولې شوی چېرته چې د هغه په یاد کې د سرکاري تقریب انعقاد شوی دی. میریلینډ کې په اینډریوز بیس د بوش سینئر مړي ته د 21 توپونو سلامي ورکړی شوې ده او د مسلح افواج چاکو چو بندستې ورته ګاډ آف آنر پیش کړی. جارج بوش سینئر به د زیارت په ورځ باندې خاورو ته سپارلی شي. پاکستان د امریکی صدر ډونلډ ټرمپ له طرف نه د افغان مسلې مذاکراتي حل متعلق د خط هرکلی کړی دی. دفتر خارجه ویلی دی چې صدر ټرمپ منلی ده چې پاکستان د افغان جنگ نه ډیر زیات متاثر ملک دی او غواړي چې اسلام آباد د افغان مسلې حل لپاره تعاون وکړي. دفتر خارجه له لوري جاری شوي بیان کې ویلي شوي دي چې پاکستان د امریکایي صدر ډونلډ ټرمپ له طرف نه د افغان مسلې سیاسي حل متعلق د وزیر اعظم عمران خان په نامه باندې رالیږلی شوي خط خیر مقدم کوي او ویلي دي چې پاکستان د ډیر وخت راسې موقف لري چې د افغان جګړې د خبرو اترو په ذریعہ باندې حل پکار دی. بیانیه مخکې وایي چې صدر ډونلډ ټرمپ په بشپړه توګه منلی ده چې پاکستان د افغان مسلې نه زیات متاثر ملک دی او د دې مسلې حل لپاره د پاکستان حمایت او تعاون امریکې ته پکار دی. صدر ټرمپ دا هم وایي چې پاکستان او امریکې لا شراکت داری قائم ساتلو لپاره نوي مواقع لټول پکار دی. بیانیه مخکې وایي چې د افغان مسلې حل کولو د ټولو مشترکه ذمہ داری ده او په دې سلسله کې پاکستان خپل بھرپور کردار ادا کولو ته تیار دی. افغان طالبانو سره روغې جوړې له طرف د حوالې سره پاکستان نه چې کوم مدد طلب کړی شوی دی په دې باندې خیبر نیوز د افغان امور ماهرینو او سینیئر جرنلسټ سره خبرې کړې دي.
امریکې پړمبي ځل باندې د طالبانو پوزیشن پولیټیکل پوزیشن هم چې کوم دی اکسپټ کو او دا غوي سره په باخیده توګه باندې خبره ترې شروع کړې دي. بل د طالبانو چې کوم پوزیشن او چیرې افغان ګورنمنت چې کوم دی دا یو پپټ ګورنمنت دی، دوی سره اختیار نشته موږ چې خبره کوو د امریکې سره به کوو، د افغان ګورنمنت به کې کار نه وي. هغه پوزیشن یې اکسپټ کړی دی او کافي حده پورې درې څلور میټینګز د دوی شوي دي. وستاوسته پته ده چې زلمی خلیلزاد یو وار بیا را روان دی پاکستان ته، هم په دې حواله سره لکه ایڈوانس سټیج کې وستی. بلکې زه خدای وایم چې کم خبرې راغلي نو دغه مطابق دا دي چې دوی په ډیرو سیزنو باندې اګری شوي هم دي. چېرې موږ به دا پیس پلان دغه کنټور سکم دي، آؤټ لاین سکم دي، هغه مخې ته راغلي دي. اوس په دې کې د ګاونډي هیوادونو د خاصه توګه د پاکستان رول به ډېر زیات اهمي چې دوی نور هم طالبان پوش کړي، ځکه چې په افغانستان کې وایلنس کې کمی لا نه دی راغلی. نو د دوی دا خیال دی چې یاره مونږه پاکستان اوس خپل کردار ادا کړي، دا د پاکستان یو سټیټډ پوزیشن و. مخکې چې کوم دی پاکستان به دا انیشیټیو نه اغسته، رسک نه اغسته. اوس امریکې کافي حده پورې کار کړی، ما په خیال هغوی غواړي چې اوس پاکستان یو کردار ادا کړي. او که تاسو مخکې یو مذاکره اورېدلې وه نو هغوی په عمران خان باندې ډېر زیات اعتماد هم دی، چې یاره عمران خان د کومې طریقې سره د هندوستان سره یا د افغانستان په حوالے سره چې د کوم خیالات دي، نو دی یو کردار ادا کولی شي. نو زه دا ګلمه چې دې کې کافی پرمختګ شوی دی او دا لیټر چې کوم دی دا یو فارمل ریکوست ته ویل شي، یو فارمل ایڈوانسمنٹ چوته وی چیرې غوې اپروچ کړی دی پاکستان. نو کردار خو ادا کوي شي، خو کومنګ وګورو نو په ماضی کې پاکستان یا د یرینا یا د سایکولوژیکل یا د امپیکټ د وجې نه چې کوم دی هغه کردار فرنٹ باندې چې کوم دی نه دی راغلی، بلکې بیک باندې زیات تغیر کړی، څنګه چې کیو سی جی ناکامه شوله. خو زما په خیال باندې دا خو کوششونه خو کېږي، هلې ځلې کېږي، خو دې کې به وخت لګي. امریکایان خو لږ تاثیر غواړي چې د افغانستان صدارتي ټاکنې چې بل کال کې به کېږي، هغې نه مخکې طالبانو سره پرېکړه وشي. خو داسې ما ته امکان نه ښکاري. افغانستان حکومت هم په تاده کې نه دی. افغانستان حکومت دا وایي چې موږ خپل مخکې صدارتي انتخابات کوو، چې نوی حکومت راشي نو بیا به د پرېکړې لپاره طالبانو سره ملاقات کوو. او داسې چې زلمی خلیلزاد او امریکایانو او د افغان حکومت ترمنځ په دې خبره باندې اختلاف دی. امریکایان تاده کې دي، افغانستان حکومت په تاده کې نه دی. خدا دا چې کوششونه خو کېږي. پاکستان نه هم امریکې اول د قسمه تعاون غوښتلی دی، ځکه چې تېر کال خو امریکې ولسمشر ټرمپ پاکستان باندې تورونه لګول، پاکستان د فشار لاندې راوستی و. اوس پاکستان ته یو قسم زمینت کوي، تاسو زمین سره تعاون وکړئ، طالبان مذاکرات میز راوړلی د افغانستان حال کې. نو د امریکې کې یو بدلون راغلی، موږ زیاتی کوم د پاکستان سره. اوس پاکستان نه تعاون غواړي، پاکستان ته پکار دی چې هغه یو مثبت جواب ورکړي. وزیر اعظم ویلي دي چې موږ به په دې کار کې مکمل تعاون کوو. لومړی خو که دې ته وګورو چې په مجموع کې د طالبانو او د امریکې د مذاکراتو چې کومه سلسله شروع شوې ده، اوس بیا د څو ورځو کې زلمی خلیلزاد را روان دی بلجیم او ازبکستان او کابل او اسلام آباد او دوهې ته به ځي. نو زما په خیال ورو طالبانو سره د امریکې د مذاکراتو هغه خط و خال واضح کېږي، او داسې ښکاري چې دا مذاکرات دومره ډېر حوصله افزا نه دي. له دې امله امریکا کوشش کوي چې پاکستان باندې د هرې لارې که هغه درخواست خط ورته ویلی شي یا په نورو الفاظو ویلی شي چې پاکستان غوښتنه کوي چې یو کردار ترسره کړي، تر څو د امریکې له طرفه چې د مذاکراتو عمل یو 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 امید شروع شوی دی هغه یو انجام ته ورسیږي. خو بهرحال زما خیال نه دی چې پاکستان ډېر زیات یو کردار ترسره کولی شي، هغه له دې امله چې طالبان سره د دې چې په دې کې شک نشته دوی افغان طالبان پاکستان کې د افغان کډوالو په منځ کې ژوند کوي اوسېږي. خو د دې ماده دا نه ده چې هغوی پاکستان هره خبره مني یا هر څه چې پاکستان وایي د هغوی مطابق به دوی کار کوي. تر یو حده پورې پاکستان په طالبانو باندې نفوذ او انفلوئنس لري، خو تر دې حده پورې هم نه دی چې هغه هر څه وغواړي
هغه د طالبان تر سره کوي. بهرحال زما په خیال راتلونکي څو اونۍ یا بیا هفتې د افغانستان د امن د خدوخال واضح کولو دپاره مهمې او ډېرې تعین کننده یعنی آینده ټاکونکې دي. زما په خیال د افغانستان دپاره د امن دا یو ډېر بهترین او په عین حال کې ویلی شو چې یو اخیری چانس هم دی. ګوره دا خو د دې ترمنځ خبرې اترې خو شروع دي او زما په خیال دا دی چې دی چې هم د پاکستان لاس و چې د طالبان امریکا دواړه دې ته قائل کړل چې هغې خپلو کې یو بل سره خبرې وکړي. امریکې مخکې دې پوزیشن باندې و چې خبرې چې کوم دی نو هغه به افغان چې کوم حکومت دی کابل کې نن سبا دا به هغې کوي او وروسته به طالبان چونکې دا مطالبه وه نو دغه باندې جوړه راغله. اوس زما خیال چې کوم شروع کې خو چې کوم یو بل سره د دې ملاقاتونه شوي دي هغه کې څه مثبت اشاره هم راغلي دي. زما خیال دی چې امریکا دی کې څه نه څه اوس داسې څه اشاره شته دی چې هغې که ډېر یکدم نه دي خو یو مرحله وار دغه سره انخلاق کولی شي خو هغې به دا دغه هم غواړي چې آیا دوی دغه ځنه انخلاق وکړي بیرونی قوات افغانستان نه وځي نو بیا طالبان چې کوم دی هغه به په خپل لوز باندې چې کوم دی هغه ټینګ شي او دا جنبندي چې کومه ده دا به ختم کړي شي جنبندي چې کومه ده هغه به قرار وساتي او د افغان حکومت چې کوم دی دا به سره شکل کې پاتې شي قانون اساسي به په سره شکل کې پاتې شي چې امریکا کوم دغه دی بدلتا ولس کال جنگ وشو چې دا بالکل ضایع نشي او د امریکا رایا ماته دا خبر لاړ نشي چې دا جنگ امریکای ولس کالو کو تمره مرجو له تو شو د متاوان په شو او دغه نتیجه سره نو وتا. افغان مفاهمتي عمل لپاره د امریکای خصوصي استاد زلمی خلیلزاد به د پاکستان په دوران نن اسلام آباد راځي. هغه به د پاکستان سیول او عسکري چارواکو سره دوه اړخیز تعلقات او د افغانستان حواله سره تبادله خیال کوي. خلیلزاد به د افغانستان او د علاقې د نورو ملکونو سفر هم کوي. د امریکای خارجه وزارت بیان مطابق زلمی خلیلزاد د پاکستان په شمول د علاقې د اته ملکونو په دوره باندې دی. هغه دا دوره به د شلم دسمبر پورې جاري وي. بیان کې ویلي شوی دی چې امریکایي استاد به د خپلې دورې په لومړي پړاو کې پاکستان ته راځي. اسلام آباد کې بعد اعلی سیول او عسکري قیادت سره ملاقاتونه کوي. پاکستانی واکمنو سره ملاقاتونو دوران به خلیلزاد د افغان مفاهمتي عمل او طالبانو سره جاري مذاکراتو حواله سره دوی په اعتماد کې اخلي. د سابق وزیر اعظم نواز شریف خلاف د پاک پتن اراضی کیس سماعت چیف جسٹس میاں ثاقب نثار په مشورې کې نن سپریم کورٹ کې کیږي. میاں محمد نواز شریف با د سابق وزیر اعلی پنجاب په توګه باندې سپریم کورٹ ته وړاندې کیږي او خپل موقع په عدالت ته پیش کوي. نور تفصیل راکړي زموږ همکار عظیم صدیقی. جس طریقے سے نن میاں محمد نواز شریف باضابطہ توګه باندې پخپلا یعنی ان پرسن عدالت کې پیش کیږي. بسم میاں محمد نواز شریف پخوانے وزیر اعظم دو ذرا وزیر اعلیٰ پاتے شوی دے وزیر اعلیٰ پہ حیثیت کی 1985-86 کے پاک پتن کے دربار چکم از مکوا آغا آغی ورکڑی ہوئے پا آغی بلد دکانوں نے جوڑ شوی دی دا یو غیر قانونی عمل دے اللہ چھے وزیر اعلیٰ یا وزیر اعظم یا وزیر اوقاف خپل توگا باندے دا نشیور کولے دا یو دا سے پراسس دا سے عمل دے فائل لاندے نزی او هغه نه پس دا یو سرکاری توګه باندې د دې فیصله کیږي. خو وزیر اعلی خپل ثوابیدی اختیار کم چې هغه ته اغه وخم نه و حاصل د دې وخت وزیر اعلی تم نه دی حاصل اغه دکانونه هغه پاک پتن کې ورکړو. نو پاک پتن دوره کړی وا چیف جسټس میا ثاقب نثار او هغه کې چې دا شی هغه او کتنو هغه د دې سیس نوټس اخیسته او اوس پخوانی وزیر اعظم میا محمد نواز شریف سپریم کورٹ بدانه ته داخل شوه دی او اس درنگ سات تبا چیف جسٹس آف پاکستان میاں ثاقب نثار پر مشرے کے درے کسیزہ بینک ددے سماعت پبکے کی سپن جامو تور ویس کورٹ کے میاں محمد نواز شریف دے وقت کورٹی اہلکار سرم ملاقاتوں لگیا دے کئی نور خلق چی کمال صاحب سپریم کورٹ بدانے کی موجود دی تول سر لگیا دے ملاقاتوں کئی وہ تقریبا میاں محمد نواز شریف با پترنگ سات کے عدالت کی پیشکی کی ڈیر امانہ نازیم صدیقی دے معلومات لپارا.
د خیبر پختونخوا د اسپیټالونو خراب صورتحال او فضلې ضایع کولو حوالے سره داس خود نوټس کې سماعت سپریم کورٹ کې شوې دی. خپل ریمارکس کې چیف جسټس سوال کړی دی چې تاسو په کم بنیادونو دا وایئ چې یاره خیبر پختونخوا نوم جنت جوړ کړی دی. عدالت د کیس سماعت دوه میاشتو لپاره ځنډولی دی. د چیف جسټس میاں ثاقب نثار په مشرۍ کې د خیبر پختونخوا اسپیټالونو خراب صورتحال او فضلې ضایع کولو حوالے سره داس خود نوټس کې سماعت سپریم کورٹ کې شوې دی. د خیبر پختونخوا سیکرټری صحت په دغه موقع عدالت پیش شوی دی او لیکن چیف جسٹس وزیر صحت پر نوڑاندی کے دو باندی دا خفگان اظہار کرے دے. پل ریمارکس کی چیف جسٹس میں ثاقب نثار ویلی دی چی دا خپلی دورے پا موقع ما دا زان سرا دا دوائیانو سامپل زرا وڑیو کم چی زائد المیاد یعنی ایکسپائرڈ ہو دا چی ڈاکٹرز ہم ہسپتالونو تا نرازی تا سو پا کم بنیادونو باندی دا کلیم کوئی چی خیبر پختونخوا نمونگ جنت جوڑ کرے دے. چیف جسٹس زیادہ کری دا چی دو دری ورزو کی با آغا دوبارہ دورہ کئی یا گوری با چی ہسپتالونو حالت اظہار کے سمرہ حد پوری خوالے را غلے دے. لاہور ہائی کورٹ د پنجاب گورنر ہاؤس دیوالونو غرزولو باندې حکم امتناعی جاری کړی دا. دے حوالے سره ویلی دی چې صوبائی حکومت دی خپل جواب طلب جمع کړی. عدالت ویلی کې چا هم د گورنر ہاؤس یو خخته او غرزولا یا ویړه کولانو ټول با په جیل کې وچولی شي. د لاہور ہائی کورٹ جسٹس مامون الرشید د جوډیشل ایکټیویزم پینل مشر اظہر صدیق درخواست باندې سماعت کړی دی. عدالت انتظامیه د گورنر ہاؤس دیوالونو غرزولو نو درولې دو حکم امتناعی جاری کړی دی. عدالت ویلی کې چری د گورنر ہاؤس یو خخته هم چاوڑا کولا نو هغه به په جیل کې اچو. ترجمان وزارت خزانہ وای چې اسد عمر نه خو استعفا ورکړی دا او نه داسې قسمه اراده یا فیصله لري. ترجمان وزارت خزانہ مطابق اسد عمر عبدالرزاق داود یا بل هیڅ سره اختلافات یا جګړه نشته دی. د ترجمان وزارت خزانہ له طرف نه جاری شوی بیان کې ویلي شوی دی چې وزیر خزانہ اسد عمر د استعفا افواه بحث ځینې کسان خوري د خپل ناپاک عزائم لپاره. ترجمان وزارت خزانہ مطابق صحتمند معاشرې لپاره داسې قسمه بحث پکار دی لیکن په هغه کې مستقل افواه په بنیاد باندې وزیر استعفا نشي ورکولې او دا چې اسد عمر د خپل څوکۍ نه استعفا نه دا ورکړي او نه داسې قسمه څه اراده لري. ترجمان وزارت خزانه زیاته کړې ده چې وزیر خزانه د مشیر تجارت عبدالرزاق داود یا د دې نه علاوه د جانګیر ترین سره نه اختلافات لري او نه په داسې قسمه خبرونه کې څه صداقت شته. د وزیر خزانه اسد عمر په مشرۍ کې د اقتصادي رابطه کمیټې غونډه نن کیږي. اجلاس کې د شوګر ملز خام مال او د غنی قیمتونو تعین حواله سره غور کیږي. غونډه کې د شوګر ملز په سمدستي توګه چې کم هغوی بقایا جاتی د هغې ادایګي او برآمداتو کې اضافه حواله سره هم تبادله خیال به کیږي. د اقتصادي رابطه کمیټې اجلاس د وزیر خزانه اسد عمر په مشرۍ کې نن کیږي. په دغه غونډه کې به د شوګر ملز بقایا جاتو حواله سره فیصله کیږي. دې نه علاوه دا فیصله به هم کیږي چې د غنی قیمتونه سا مقرر کول کار دی. د مردان کالج چوک کې انډر گراؤنڈ لائبریری منصوبه د زنخ کار ده. لائبریری ته تلو راتلو مناسب لار نشته. کالج چوک او بچا خان یادگار حالت هم خراب دی. په دې حوالے سره نور تفصیل اخلو د خپل همکار محمد عارف نه. عارف مردان کې دغلت د لائبریری ته مسله ده. دینه علاوه د باچا خان چې کوم میموریل جوړ شوی دی هغه حالت هم خراب دی. د تیر د عوامي نیشن پارټۍ چې کوم ګورمنټ و هغوی په کالج چوک دغلته یو د باچا خان یادگار په نوم باندې او دې سره سره چې کوم دی دغلته یو لائبریری چې کوم چې دې سره کالج